السلام علیکم ملګرو بیلرم چې ټول بخیر د جول په مزو کې مې ملګرو نن چې کوم دی ملګری او کلاس کې وړو کې غوته پروګرام کړی دی دا به خیر تاسو هم شیر کوو نو خیر موږ رواني ګرو موږ اوس یې ویډیو پوره وګورو او به ظاهر صادر مادر مراوا غستو بس روا جوزانم تیار کو تاسو کته شي یخنی د ډیر زیات نه بده و چې کوم دی سکول کې په صادر سنو صادر مراغست او بل چې کوم دی زمونږ غزیرین په نحلی میته لګلیا ټد کې سار یخنی او ظاهر په لار روا ملګرو غتل ته په پښو ولي د چې چې د لاندې مال لاش تاسو ته مخایو تاسو کته شي دوم روا نه پښو ملګرو اون چرګوټی د خلکو نو کړی کلی یا دون روا نه په مال چې دام د تپکه وخه سار کې چې کوم دی ملګرو ډیر تلاړه اوس گزاره کړی دا بس زکه چې غزیري لګلیا شو کنه ما ظاهر ملګرو تاسو ویډیو خو انجوای کې ویډیو سګوره لس منټه بعد ملاوی گزر هر سکول ته ورا سمزه کې پلار هوډو به نشي کولې نو د خیر ساته تاسو کته شي ملګر راوړي سرخ پل کلاس ته او دا چې کوم غړ ملګری ناس زین راغلی ملانې دي چې وخت دی او دا تاسو کته شي دا خاص ملګری یا تصویر ته خیر نه زبردست کا سانی ملګری هم ولدي خو ملګر د خیر پروګرام له کسان راغلی پروګرام موږ دلته نه کوو بل کلاس کې نو خیره کلاس ته زو به چې کوم دی جاب پلان نو تاسو کته شي ملګرو موږ کوم دی خو بل رالو بل کلاس ته دا سایډ روم دی حالت چې کوم دی ملګرو اصل کې پیریډ لګي د استادانو موږ تاسو ټیچر ویل چې تاسو لاړ شئ تا سایډ روم غزان لا پروګرام مو کوي نو دا تاسو کته شي ملګرو زموږ چې کوم دی دا شپک کسان دی چې کوم دی لګیا دي تیاریا نه کوي دا میز راوړل ته چې کوم دی کې خود او د خیر تاسو کته شي ملګرو دا چې کوم دی چاول دي ور سره چې دا او چیر مرګم دی کسانو پخ کړي دی خو مې زار ملګرو ور سره تیار کړی دی موږ کوم دی دار سره برابرو نو به ته خیر تاسو ملایوي ګورو ویډیو زه پوره ګورم دا تاسو کته شي ملګرو د ویډیو نشي کوم دی سر لړ کو تاسو کته شي دا چاول ډېر خسته زبردست چاول په خري دري او سره چرګ دی او ډوډۍ مرا وړي دی او کسان چې کوم دی چې مرا وړي دا نو خیر چې کوم تیارې سٹارټ دی اوس کوم دی کورسې مورسې برابر دی او دا چې کوم دی اوس په کسان دی پروګرام کړی دی ا مخ مخ تاسو ته یو ښکاری اسټ اسمنت چې کوم دی پهلم موږ پروګرام کړی هغه ویلا کوم چې کوم دی لاندې پروتام تاسو کته شي نو دا خیر چې کوم دی ملګرو تیار کړل روزي چاول یار سه خمزدار روا چړو دا چې کوم دی چرګ دی تاسو کته شي دا چې کوم دی کسان وي دی باندې چې کوم دی پیس دوه بری چاول واچو لګ سال نو او نور چې کوم دی ډوډۍ سو خو نو دا تاسو کته شي خیر چې کوم دی یو مجمع غوي تک یو مجمع مون تر موږ خیر ډوډۍ خو بیا غاپ لګو نو الحمدلله ملګرو دا خیر ډوډۍ مخړه تاسو کته شي تل لک سال پاتې شو زه کچې ډی کسان کورو جوړ تل لګه چول او ډوډۍ کم او دالک پکې پاتې شو ماشاالله خیر ماړو جو خو اوس کسان چې کم دې چه چېړ زبردست گرم چه دا ټینګه دا چې خیر اسکو او دا چې کم دې ملګرو مونږ به دی ویډیو خو غپلا ګولې غړنو ملګرو سو خو دا چې کم دې تبار استادانو دې وجه چې کم دې مونږه شور او قسې می سي چې کم مونږ میوټ کړی ما په وایسو ورغو او ملګری دا خیر خو چې کم تصویرانو باسي او دې خو چې کم دې مونږه تصویرانو باسي او ملګرو سم خو غپ شپو لګو ماشاالله دې پروګرام به زات خوند او کو دا چې کوم دی یو یاد زموږ د پاره او د خیر غوند ملګرو تصویرانه سو وېست لا کسانه خو چې کوم دی موبایل لوړه په خاطر تصویرانه سورانه است مونږه مار څه خبر زار برابر او دلته چې کوم دی ملګرو کسان ور څه خبر څه خپل کړي کوډي غون غاړه لري ارته چې کوم دی بند کړل کوم ملګرو دا یو ویلاګ ما تاسو سره شیر کما نو کو دا ویلاګ تاسو خوښ شي نو ضرور زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو داس ویډیو کان د پاره مالو سجاست را کوي والسلام